السلام علیکم زموږ ټولو اوریدونکو ته او ملګرو ته زه سلامونه پیش کوم او دا یو خبره کوم اول زمان چې کوم ویډیو دا د پښتون تحفظ مومنت په باره کې ده. زه یو خبره خپل پښتنو ملګرو ته واضح کوم چې یاره که منظور پښتین چې دی هغه د پښتون لپاره د پښتون لپاره یو خبره کوي نو په هغه کې ممانعت سره او دا یو خبره خو د مخکې نه کلیر ده چې کم انسان یا کم یو کس هم د پاکستان په تاریخ کې او د پښتون لپاره راوچت شوی دی او دا لپاره خبره کوي نو خامخا په باندې د غدار په باندې د رای ایجنټ او باندې د ایجنسیانو کس دا خامخا په هغه باندې دا نقبونه ورکړی شوي دي او دا الزامونه په هغه باندې لګېدلي دي. هغه بل څه نه غواړي، هغه صرف د پاکستان د آئین مطابق د پښتون لپاره د پښتون د علاقو لپاره د هغې لپاره د امن خبره کوي او د هغوی د تحفظ خبره کوي. نو زه تاسو ټولو ته ریکویسټ کوم او دا درته یم چې هغه په هر ځای باندې که هغه په سوشل میډیا باندې که د هغوی جلسې په هر ځای کې چې نو هغه بھرپور سپورټ کوي او دا سپورټ به انشاءالله زمونږ او ستاسو لپاره زمونږ فیوچر لپاره به انشاءالله ډېر فایدهمند ثابتېږي. پښتین منظور پښتین زنده باد، پاکستان پاینده باد.